هزارګانو څنګه د افغانانو غیرت له خاورو سره خاورې کړ، څنګه ورته ټول غوسه دي، خلکو ورته سبه یې لیدي، محسن داور سبایي او اوکراین کې څوک اولی نیول شوی دي. دا مهم خبرونه په همدې ویډیو کې کتلی شئ. خو لومړی چینل در سره سبسکرایب کړئ. استغفر الله، هزارګانو داسې کار وکړ چې د افغانانو غیرت له خاورو سره خاورې کړ. د چهارشنبې په ورځ یو شمېر کسانو له ایران څخه د ملاتړ او وروستیو مظاهرو پر ضد په کابل کې د دغه هیواد د سفارت مخ ته راټول شوي وو. دوی د ایران له حکومت څخه د دغه هیواد پر ضد د تیری ورځې مظاهرو له امله بخښنه وغوښته. یادو کسانو د ایران او افغانستان پر اړیکو ټینګار وکړ او وایي چې باید د یادو اړیکو د خرابولو اجازه ورنه کړل شي. په ایران کې د افغان کډوالو سره د ایران پولیسو د زور زیاتی په غبرګون کې روانه اونۍ په کابل، هرات او خوست ولایتونو کې ګڼ شمېر افغانانو د ایران پر ضد مظاهرې وکړې. په دغه ټولیدلو کې د هزارګانو لخوا په ایران سفارت د ګلانو د شیندلو په تړاو سراج الحق حمیم لیکلی دی: دا یوه استخباراتي لوبه ښکاري. د اخوندانو له اجازې پرته مظاهره ناممکنه ده، او که وشي نو د مظاهره کوونکو انجام به د عظیمي پر سیر وي. په ایران کې په افغانانو د شدیدو ظلمونو په وجه په اخوندانو فشار ډیر زیات و، نو د ایراني اخوندانو سره په مشوره په کابل او هرات کې مظاهره ترتیب شوه. په هرات کې یو سړی له کولنګ سره ښکاره شو چې دیوال یې په کولنګ ووهه. ایران د خپلو ډیپلوماتیکو استازولیو د خوندیتوب په هکله اندېښنه ښکاره کړه او اعلان یې وکړ چې خپلې خونسلګرۍ یې بندې کړي. څو ساعته وروسته یې دا خبره بیرته واخیسته. له دغه وروسته زموږ اخوندانو دا بله د بخښنې مظاهره ترتیب کړه. هغه په آخره کې لیکلی دي: نو داسې بیا په ایران کې د میشتو افغانانو ستونزه حل شوه او نورو اقداماتو ته هېڅ اړتیا نشته. وسلام. پاکستان. د پاکستان نوی صدر اعظم ته د پوتین پیغام: موږ او تاسې به په ګډه د افغانستان مسایل حلوو او هلته به د نړیوالو تروریستي ډلو د مخنیوي لپاره به همکاری کوو. امر بالمعروف. د طالبانو د امر بالمعروف محتسبینو د هلمند ولایت په مرکز لښکرګاه ښار، بارک مارکیټ او زنانه مارکیټ کې یو شمېر هغه میرمنې وهلي ډبولې دي چې د اختر لپاره یې توکي اخیستل. ځایي سرچینې وایي طالبانو دغه میرمنې ځکه وهلی دي چې له محرم پرته ښار ته راغلې وي. طالبانو د میرمنو سربیره یو شمېر دوکانداران هم وهلی دي او ترې غوښتي دي چې له محرم پرته میرمنې به مارکیټ ته نه پرېږدي. په دغه اړه بیلمر غازی ورته لیکلی دي: د افغاني غیرت ټولې کیسې دروغ دي. موږ ته تل د خپلې اتلولۍ او د نورو د ماتې کیسې شوي دي. افغانان ولې دومره ټیټ شي چې پنجابي مدرسې کې تربیه شوي شنخره د دوی میرمنې وډبوي؟ آیا موږ د غیرت په نوم څه پیژنو؟ سویډن. سویډن له افغانستان سره خپلې بشري مرستې زیاتوي. د ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږۍ دفتر OCHAN په ډاګه کړي ده چې سویډن به له افغانستان سره خپلې بشري مرستې ډېرې کړي. امریکا. امریکا تیر شل کال افغانستان ته د جنگ ټولو لپاره نه و راغلي. امریکا او بیا ناټو ټول افغانستان ته د نظامي تمرین، د سلاګانو د استعمال او د افغانستان له لارې د چین او روس د اقتصادي پرمختګ د مخنیوي لپاره راغلي وو. هم یې له جمهوریت سره مرسته کوله او هم یې په غیر مستقیم ډول د طالبانو ډله تمویل کوله. که چیرې امریکې غوښتل چې د طالبانو بیخ او بنیاد ختم کړي، پرته له شکه چې دغه کار یې کولی شو. خو حقیقت دا دی چې امریکا نه غوښتل جنگ ختم شي. که چیرې په افغانستان کې جنگ ختم شوی وی او د طالبانو ډله ختمه شوی وی، بیا امریکا ته په افغانستان کې د پاتې کېدلو بهانه نه پاتې کېده. همدا سبب و چې امریکا په افغانستان کې د جنگ تداوم غوښته. امریکا ښه خبره وه چې د طالبانو مشران په کوټه، اسلام آباد، قطر، امارات او پېښور کې دي. حتی په خپل امریکې د پاکستان په مرسته غوښتل تر څو د طالبانو مشران په امن ځای کې وساتل شي. محسن داور. د ملي جمهوری غورځنګ مشر او د قومي اسمبلی غړی محسن داوړ وایي چې د پاکستان نوی حکومت به د طالبانو حکومت په رسمیت ونه پیژني. هغه په خپله تازه مرکه کې ویلي دي چې افغانستان کې د خلکو په رایه رامنځته شوی حکومت په رسمیت وپیژندل شي او د نوي ائتلافي حکومت کې همفکره ګوندونه پر دې موضوع یو وخت لري. اوکراین. اوکراین د خپلو پوځیانو په جامه کې ورغلي د پوتین خاص ملګري او مخبر نیولې دي. وایي که پوتین د ویکتور میدویدو خوشی کېدل غواړي، اوکراینی پوځیان دې را خوشی کړي. د تاسو ټولو ډېره مننه کوم چې ویډیو مو تر اخره ولیدله. تاسو د طالبانو لخوا د میرمنو وهل او همدارنګه د هزارګانو دغه لویې بېغیرتي په اړه کوم څه ویل لرئ، نو بیا په کومنټ کې ورته ولیکئ. تر بیا او بلې ویډیو چې راګرځم، تاسو ته نوي تازه خبرونه راوړمه. سوله افغان یوټیوب چینل سره پاتې شئ.